राजा ने जमान था कि फिर इस्लाम में सारे खान नाजिम थे वो निमामत था हम दादा जमान से मस्जिद पे पढ़ते थे अभी मैं चाहता हूँ कि बात करते हैं इस्लाम में मैं दादा जमान के बारे में बताने के लिए तो बस चीज़ है कि इनके बारे में आपको तो सुबह ही आपको भी जो बारे में बताने के लिए बता सकता हूँ बता सकता हूँ जी जब जाऊँ मैं دا گیم کول دا چې کله د سیاست په اړه څنګه نو پیدا ونه دي دا سره سره تاسو تعلیم کم کوو
kai tasu tadi mo kai tasu na bajikan deno profesoran dakaran sia sendangan kakak jikan deno ran basa sini di tasu jikan deno di mana sarmai tasu bajikan deno perku sutra jari satai au kembo sarawa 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 kai za da juga abang deno jawanan udia jaba supia da kuras cepa arde ki fundament di kaga badaru lagi kaga pawari ki tu tiu da tiesena alta ki jikan deno kaga timaru ki kaga fundament ki sakhi au dai ma shura khabara cita juga abang scout زورا بولما زلي صدر راجا امير زمان خان چغراشي اداستا مخاطب شي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستيج ناس ديري زمن مشران ماتا مخامخ تمارون عزيزان د کورن زياتا دستا شکریا ادا کوم د ارګنايز کميټي شکریا ادا کوم سياسي جلسن نه جمعره سياسي تقرير وکړو د لوبو ميدان دي بيان عظيم صاحب ډيره په تفصيل خبره وکړه نو داغه خبرو باندې د پاسه خبرې نه شي چې مونږ خبرې وکړو وزبر خپل ورونو ته خبر وکما کاله جوه باندې کار سیو باد دي گراوند ته چیکله پلیئر کوزی کینو داغنه دا هغه پوره پلیئر نه جوړیږي چې پاګه کې صبر ماده نه یاله او زمونږ ډیر بیچمټ سینیئر اندل تشته زمونږ بیچمټ همشته یو هغه مخامخ ولاړ راجو ولاړ دلته زمونږ نه سینیئرو خدا هغه وخت مرګ سیاده نن تاریخ پوره روانه ده رور ولی خپل ځای باندې خو مرګ سیاده نن تاریخ پوره روانه ده د دې گراوند چې کوم دینه د دې یو تعلق سړی د یو انسان د بل انسان سره جوړیږي نو کدی گراوند تر کوشو په دې گراوند کې خټم تیر کو نو خو وخت تیر شي او خطر رو جوړ شي خو دې گراوند سره کوشو په دې گراوند کې بعد وخت تیر کو د یو بل سره باندې خبرې وکړي نو دا همیشه لپاره یو بل سره په بده باندې ملاوي پتیر پیر باندې کومه بد نظیره غلا نو کومه ټورنمنت چې په آل پاکستان باندې سما په لوبانه په واړې کیږي نو پر روان چې دا ټورنمنت ختم شي نو د جوګابان یو د سیمابات چې په هغه کې زمونږ کرم کا مشه یو نو د جوګابان یو د سیمابات زمونږ ټول لکان به کیږي او زمونږ خپل ټورنمنت په مشترکه تور باندې د جوګابان او د سیمابات لکان په مشترکه تور باندې په سیمابات کې کوم په دې چا سره خبرې کوي ان شاء الله نو او ا ټورنمنت باندې نه پسند دي چونګې دا لکان اوس په دې کې مشغول دي خو چې څنګه دا اوسو نو بیا به د سیمابات او د جوګابان لکان فاروق کری عزیز دلیل دانا سپیر شد دی یو په مشترکه تور کې ني او ډېر په فکر کې ان شاء الله په ډېر باندې موږ ټورنمنت زو چونګې دا یو خبره ما ضروري کړه دا مشرانو ذمہواری دا کیږي چې هغه پکې شرانو باندې شفقت وکړي او دا شرانو ذمہواری دا چې هغه مشرانو احترام وکړي نو موږ په دې گراوند کې هغه ماحول نه جوړو چې موږ خلک داسې نظر وکړي چې هغه خلک څه خبر نه دي او دا ټول نه غټ خبره ده چې موږ په دې ټول ځله کې نو کله ته دا چا د لوبي سره شوته او سونه زیات گراوند کم گراوند ته جوړ هغه جواب نه او دا سیاوا پات خلک دي نو زما خوای شم دا چې دا ټورنمنت موږ دته وکړو ز ناظم صاحب خبره وکړه چې چې راځه بل 1000 روپۍ نه دینار کې مو بیا ورسره تاون کو زه در سره روسي تاون کوم او نه له پامانس کې راځم 1000 روپۍ دلته کوم او دا 1000 لپاره کې کوم نه دې پټه کې کوم دغه لاس تاسو دی زه یو پیر بیا تاسو ته ټولو مرګر شو ریا دا کوم چې زه وخت راغره مزه راوړی مې کارو ته زه باندې اجازه واره ما خو اجازه باندې پښتو په یو شعر باندې واره ما وای ظالم ته کډیر نازي په دامونو په دارونو د ظلم د وحشت په زولنو په زنجیرونو نو زمون د خپل سولې ونو په سلادارا یا سر د تیغه تیغه او یا میرا جار مارونو ډیر مې پښتو باندې یو څه خبرې وکړي ځان ا بين بلاير فوليبال دا وليبال ترا مجلس ما تعلق له ا بين بلاير فوليبال سبورت سي
बात हल पे इंतजार करे हुए हो तुम पदार्थ होते दुश्मन